زما د پاره چې غم نشي وړلی خس په ولو ښکاري بوج شوی یم باقي د خپل ولس په ولو هغه سړی مې نن د خپل احساس په قید کې ولید چې ګرځوو به یې مرغو پسې قفس په ولو او جنتي خاوره و حیرانو چې دا چرته کېدم جنتي خاوره و حیرانو چې دا چرته کېدم قاتل د ځان سره اغستی و یو کس په ولو او خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته پاک نه دی نو خدای دې معافي وکړي خو زړه مې ورته پاک نه دی نو ښکلي مې هسې ګرځولي دي یا بس په ولو او تاجه دا خلک به ستا ګډ وډ شعر ته څنګ نه کښېني دوی ګرځولی دی تر ننه مې راوس په ولو سلامونه ملګرو زموږ کلی دی زموږ د کلي خوړ دی ډېره موده پس راکوز شوی یم د ارمان د برکته ارمان راغلی رفتابان راغلی دی نو ما خو درته خپل غزل الریډي وي ارمان نه به غزل اورو بیا به رتابان نه غزل اورو هغه یو انتخاب غزل به درته ووایم چې د اسرار اتل دی د ښار د خلکو نه مې زړه تور شوی د کار د خلکو نه مې زړه تور شوی د ښار د خلکو نه مې زړه تور شوی د کار د خلکو نه مې زړه تور شوی یوازې ښه یم په ورکو لارو په لار د خلکو نه مې زړه تور شوی یوازې ښه یم په ورکو لارو په لار د خلکو نه مې زړه تور شوی مه وایه ولې او چې څه چل شوی بس یار د خلکو نه مې زړه تور شوی مه وایه ولې او چې څه چل شوی بس یار د خلکو نه مې زړه تور شوی وی قسم نه خورم په خپله مینه خو زار د خلکو نه مې زړه تور شوی او تنګ شومه حق مې دی ویلی شمه تنګ شومه حق مې دی ویلی شمه په جار د خلکو نه مې زړه تور شوی او بیا یې مستایه ته لبس دی بیا یې مستایه ته لبس دی یو وار د خلکو نه مې زړه تور شوی ډېره مننه یا پښتنو پښتو ویل پکار دي یا پښتنو پښتو ویل پکار دي پښتو لیکل پښتو لوستل پکار دي چې معاشرې ته ترې فایده ورسي د خیر ښېګړې کار ستایل پکار دي چې معاشرې ته ترې فایده ورسي د خیر ښېګړې کار ستایل پکار دي داسې خو هر څوک پښتون ځان ته وایي خو پښتو اصل کې پالل پکار دي او زما وطن ته چې دهشت راوړي څوک زما وطن ته چې دهشت راوړي څوک هغه د سیل مې ختمول پکار دي او مزه د خلکو په خبرو پسې مزه د خلکو په خبرو پسې تابانه تاله وړاندې تلل پکار دي د وخت د حادثو سره چې زغلو کې شاعر شي دا نه ده چې یو څو کرښې لیکلو کې شاعر شي او بچي د پښتونخوا د روماني خاورې چې لوی شي پوهېږم نه خو څه ناسه چلو کې شاعر شي دا دوه شعرونه کې اضافي وي خو بس الله په امان